هغه پښتو کې یو متل دی وایي یو مړېدی نه بل مړ کېدی نه. مه کوئ د خدای بندګانو هلته دا خواران خپل جایګیر پرېږدي، خپل ځای پرېږدي، د 40 د 50 کالو د خانپوس ځای پرېږدي او دلته بیا پاکستاني بعضې داسې ظالمان دي چې هغه ورته ناست دي د دوی هغه شیان ارزانه اخلي. مه کوئ د خدای بندګانو. آیا دغه شی به بیا ستا په کور کې پر ښه طریقه باندې زوړ سي؟ آیا دغه ګټه به ستا په کور کې په ښه طریقه باندې ولاړه سي؟ دا مه کوئ یار. خو د بچیانو نفقه به ترې پیدا کوئ، د بچیانو نفقه په دا طریقه پیدا کوئ چې یو مهاجر غریب یو شی په 20 لک روپۍ اخیستی او ته په 10 لک روپۍ جن اخلي، هغه په مجبوري باندې نه سي. دا د مجبوري بیه خو ناروا ده، حرامه ده، رسول الله منع کړې ده یار. دا مه کوئ د خدای بندګانو. دا ډېر زور غواړي هر سړی چې د خپل اولاده څه واخلي، هر سړی چې د خپل ځانه څه واخلي. دا مهاجر اولاد یې خپل اولاد وبولي، دغه مهاجر د خپل ځان دی وبولي چې یاره پر ما باندې نن دا راغلی ده، زه به په څنګه پریشانۍ کې وایي. خو نن دا خواران په دغه پریشانۍ کې راغلي دي او دلته بیا بعضې ظالمان دي چې هغه په شیانو کې چنې ورسره وایي چې په نیمۍ نه په درېیمه حصه بیه باندې جن اخلي. دا په کوم کتاب باندې جایز دی یار؟ خو رسول الله صراحتا دا رقم بیه سم منع کړې ده. دا مه کوئ د خدای بندګانو. دا نن دلته چینیان وو، چیچان ورسره وو، دا کوچني چیچان نه دي، دا چیچان ورسره وو. نو 3 دانې وو، دا یې راوړلو، ول دا موږ خرڅوو، دا راسه واخه. ما ورته په څو ورکوئ؟ ول په 2600 روپۍ ورکوو. نو ما ګپ ورسره کوله، مال دا ګران نه دي، ول ستا دپاره اخرې په 2500 درکوو، حالانکې هغه چیچان. نو ما چې په جیب کې وکتلې 3000 روپۍ راسره وي، نورې راسره نه وي. نو ما ورته ویله مال دا په 3000 روپۍ زه درڅخه اخلم، 2500 نه اخلم، دا ظلم دی. ولیا از ما مور ویل ول په 2500 روپۍ خرڅ کړه، بلای مه خرڅوه. ما ورته ویل یا بس تا مور ته دوه راته کوه، دا زما د خوا د تی سره یو معاونت دی، لهذا بس دغه مې په واسه د نور په واسه نه ده. باید موږ د دې مسلمانانو سره دا طریقه کړې وای چې په کلو کې میلانونه کړي وای او یا په خپله په خبر وو ورغلی وای دا کورو ته کرایې مې ورکړې وای او پیسې مې ورکړې وای چې دا خوارانو باندې دغه تکلیف رالی، کاروبارونه پاتې سولو، جایدادونه پاتې سولو او شناخت و چې کوم تعلقات هغه ګرده پاتې سولو، دلې د خانفوس ځای پاتې سولو، ډېر ډېر کسان پیدا سوي وو. 40-50 کاله کېدل چې د هغه ټیمه څخه دا خلک دلې وو. نو دوی اوس دا ځکه پرېږدي، دا لږ تکلیف دی، لږ زور غواړي. لهذا دا کسانو څخه دا شیان ارزانه مه اخلئ د خدای دپاره. دا به د انسان دپاره داسې د ناکامۍ ذریعه جوړه سي او دا به د انسان په داسې طریقه کې ولاړې سي چې ټولې په یا ناجوړۍ کې رواني یا په پریشانیو په تکلیفاتو کې رواني. مه کوئ د خدای بندګانو، دا خو ډېر زور غواړي. هر سړی چې د خپل اولاده څه واخلي، هر سړی چې د خپل کوره څه واخلي، هر سړی چې د خپل ځانه څه واخلي. لهذا دا نن سبا چې په دغه کیسې پر مهاجرو زموږ پر دې ورونو باندې راغلي دي، دا کیسه دي هر شی د خپل ځانه څه واخلي، دا پر ما راغلی ده، زه ګویا کې دا رقم کوم، زما به څه حال. نو دغه شیان زه بیا درته وایم چې دا شیان ارزانه مه جن اخلئ. کومه بیه چې د دې شیانو یې په هغه بیه باندې جن اخلئ چې پوره بیه یې په هغه بیه باندې جن اخلئ. لهذا دا شیان چې دي د ارزانه مه جن اخلئ. زه دا درته وایم بس، کنې دا به د انسان دپاره په ډېر تکلیفاتو، په ناجوړیو، په داسې طریقو کې ولاړ سي. دی دا نه وایي چې ما ګټه وکړه. یاره دلته یو سړی و د 3 لک روپۍ غوایه په 1,10,000 روپۍ جن اخیستی و، د 20 لک روپۍ موټر یې په 10 لک روپۍ جن اخیستی و. دا رقم نو ډېر شیان دي ارزانه جن اخلي. په کوم کتاب باندې دا جایز دی؟ دې ته خو رسول الله منع ویلي، موږ خو مسلمانان یو، موږ ته خو چې رسول څه فرمایي باید هغه طریقه خپله کړو. یار دا طریقه اوس د دې ده چې دا موږ کوو، دا اوس د شریعت طریقه ده، دا اوس د اسلام طریقه ده، دا د مسلمان طریقه ده. یار هغه مسلمانان په تکلیف دي او موږ بیا دلته ورته ناست یو په نیمۍ بیه باندې شیان جن اخلو. دا صفا ظلم دی، حرام دی. د خدای دپاره دا مه کوئ، کنې ورنه دغه پیسې به په ډېرو پریشانیو په تکلیفاتو کې درسه ولاړې سي. داسې مه کوئ. دا ګټه مه بولئ، ظاهرا خو ګټه ده، لیکن په اصل کې د دنیا او د آخرت نقصان دی، دا تاوان دی. دا مه کوئ.